سلامونه په وړاندې کولو موزه حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو ته راوبلند. د پروان کاپیسا او پنشیر پولیس د اختر په ورځو کې له امنیتي تابعو خبر ورکوي، که څه هم چې د نوموړو ولایتونو چارواکي د امنیتي ځواکونو له ښکته شمېر کچې اندېښنه په ډاګه وي، خو د اختر په ورځو کې اوسېدونکو ته د خوندیتوب ډاډینه ورکوي. امنیتي بنسټونه په هېواد کې د خوندیتوب ګواښلو په موخه د دولت د وسلوالو ناباندو له هڅو هم خبره کوي. په افغانستان کې د امنیت ټینګښت په یو جنجالي بحث باندې بدل شوی، څرنګه چې د چور دشانو کې باور په هر وخت کې ورباندې زیات تمرکز کېږي. د مذهبي ورځو رانږدې کېدو سره دغه وختونه ډېر ماسېږي. ښایسته ما از دولت خوش هستم که دولت نمت دیشب روزی بود امنیه که فکره که با وطن برای ناسیم نرسن لامدی امنیتی زوکونه لگلی کابسا و پروان و پنشیر ولایتون پلیس به امنیه شما اعتماد میتون که پلیس امنیت ملی و اردوی ملی که در اینجا توظیف هستن انشالله در تأمین امنیت راه و همچنان شهر چاریکار انشالله ما دست به کار هستیم. برای متنهای خود ما طریق شما انشالله اطمینان بدیم که مردم ما و مردم ولایت پروان با برینی که دیجا عبور و مرور میکنن یک خاطری خوش داشته باشن و یک عید خوش داشته باشن. پنجشیر کابل شمال که نسبت به امنیت خبر هم ده خود کابیسا و پروان ولایتونو په جنوب بخش که اوس هم دولت و سوال مخالفین نفوذ کرده او په دې ورسته که د ولایتونو امنیت یې له نګانو سره مخ کړی. الحمدلله ما ارگان امنیتی ما پلیس اردوی ملی و قوت های امنیت ملی یک هماهنگی مشترک بین خود دارند که ما یک مرکز OCCP یا هماهنگی را داریم که تحت قیادت از اونها تدابیر خاص امنیتی را برای روزهای عید الفطر اونا تدابیر خاصی گرفتن که انشالله هموطنان ما بتانن که در پرتو از این تدابیر امنیتی روزهای بسیار خوش عید سپری بکنن. امنیت خو کاملا شکر الحمدلله از دیر زمان به این طرف پنشیر دارای یک امنیت بسیار خوب است، به دلیل از اینکه مردم پنشیر در امر امنیت با دولت همکار هستند و خودشان همکاری میکنن. سال دیگه کورنه چور وزارت دختر فورز که بطول وقت که جنگ دارم نیستی تو دوباره دنیا ولی خبر کردی خود ولی سیار که جنگ دی کاشی دور کم زور داد تا پام سر داد دوالا دو سال مخالفین کم کوله تا دشک سر بگوری چه بطول وقت که با دختر فورز پام کتیرش. د کوشنی اختر پاره د سلابانو د لوی مشر مولا محمد عمر لالوري د پیغام خبریدل او په افغانستان که د ناټو ځواکونو د لوی مشر لالوري په درواغو او ناوړه مشرۍ د مولا محمد عمر تورنیدل. په خیر راغلی. ځینې کابل ښاریان او ځوانان د حماسي ترانو په خپرولو او بیرغ رپولو وایي د افغانستان د خپلواکۍ له درېنویمې کلیزې لمانځنه د هر وګړي دنده ده. له دې سره جوخت د چارو ځینې کارپوهان او په ملي شورا کې د ولس استازي له دغې ورځې د لمانځنې په اړه د حکومت له چوپتیا نیوکه کوي، خو ملي دفاع وزارت بیا وایي چې د افغانستان د خپلواکۍ له ورځې به په ځانګړې غونډې لمانځنه وکړي. سبا د زمري اتوشته مچ د افغانستان د خپلواکۍ له درېنویمې کلیزې سره برابره ده. د افغانستان خلکو درې نوي کاله مخکې د وخت د واکمن غازي امان الله خان په مشرۍ د برېټانوي لښکر پر وړاندې پاڅون وکړ او خپلواکي یې ترلاسه کړه. یو شمېر خلک وایي سره له دې چې پخوا به دغه ورځ په ډېر شانداره د پوځي پرېډ، کنسرتونو او د لوبو په ترسره کولو سره په پلازمېنې یو شمېر ولایتونو کې لمانځل کېده، خو اوس داسې نه ده. دلیل اتر روز در خصوص زنده کردن احساس و غرور ملی بسیار زیاد ارزشمند است. امروز است که بعد از راتن خون افغان های ما ریخته که تا آزادی رو به دست آوردیم، از این جوش و فروش تجدید بکنن آرزومان همی است. بل پلاو که ملی شورا که خلق استاز ایوایی چی ده حکومت مشرطبای ده ورز دل منزل پار لیوالتی ها نلری. جمهور ما کرده است آدم بسیار هوشیار است، مثل حکومت های گذشته نیست. آدم بسیار زیرک است، سیاست مدار خوب است. به خاطر که پاکستانی آزرده نشن هشت سور تدلیل نمیکنه، به خاطر که انگلیس ها خفه نشن از استرداد استقلال افغانستان چشم پوشی میکنه، به خاطر بقای نظام و حکومت خودش تمام پالیسی هایش به خاطر مصلحت و بقای نظام خودش است. فهم در که دی ملی دفاع وزارت وایی چی در غورت باید تیر کلن پا تیر ول منزر شید.
سالهای گذشته تجدید میکرد با مراسم گلگذاری به منار استقلال افغانستان و در اشیا از برنامه‌های دیگه هم در نظر گرفته شده، از جمله آتش بازی به تکار بنیاد بیاد و محافل خوشیدگی. د چور دین شنو کې به د باور د حکومت مشرتابه په یواد کې د برټانوي ځوکونه رښتون لامل د خبرې زلال منځل عاجز دی. نه در حال حاضر نه استقلال سیاسی داری و نه استقلال سیاسی. من هیچ یک فرد افغانستان به پیشگاه شهدا و قوزی هایی که استقلال افغانستان به دست آوردن سخت شرمنده ایم. د تیر درینه وکړنه پترس کې د افغانستان د خپلواکۍ تاریخ ډېر لوړ او ژور لرلی دی، چې په دغه وخت کې د چارو شنګو باور د استقلال مفهوم هم له ستونزو سره مخ شوی، څرنګه چې کله به هم د سیمه ییزو ځواکونو خوا پر پوله یرغل شوی، او کله هم د هېواد بهرنی سیاست د پخواني برټانویان تر اغېز، او کله هم د پخواني شوروي تر اغېز لاندې و. اوس هم په هېواد کې له څلوېښتو زیات هېوادونه د امنیت ټینګښت برخې شتون لري، خو افغانستان تر اوسه د خپلواک هېواد په توګه پېژندل کېږي. د طالبانو لوی مشر مولا محمد عمر د کوشنی اختر په اړه اتم اخیز پیغام کې خپل لاسکتوی د ولسی وګړو لمر شوبلې د مخنیوي غوښتنه کړې. مولا محمد عمر خپل ډلې ته هغه مهال د غدن د سپاري چې ملګرو ملتونو د روان زیږدي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې طالبان په افغانستان کې د درې څلورمې ولسی مرګ شوبلې لاملین ګڼلې. مولا عمر خپل دغه پیغام کې دا هم کلي چې طالب اورپکو د افغانستان د امنیتي ځواکونو په لیکو کې اغېز موندلی او تر یوه بریده یې د دوی په مټ څو ځلې پر بهرنیو ځواکونو بریالي بریدونه هم ترسره کړي. مولا محمد عمر په خپل اختریز پیغام کې خپل جنگیالوی ته امر کړی دی څو عام وګړو ته زیان ونه رسوي. زه په ټینګار سره له تاسو څخه غواړم څو عام وګړو ته زیان ونه رسوئ او دا د یو مهم مسؤلیت په توګه ومنئ. د طالبانو مشر مولا محمد عمر په داسې حال کې خپل جنگیالوی ته امر کړی دی څو له عام وګړو څخه ساتنه وکړي چې د ملګرو ملتونو سازمان د رپورټ پر بنسټ د 2012 زیږدیز کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د 1145 تنو عام وګړو له ډلې څخه چې وژل شوي دي، درې پر څلورمه برخه د وژل شویو کسانو د طالبان په بریدونو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د دغه رپورټ له خپرېدو وروسته د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې هم خونړي بریدونه وشول چې په لسګونه عام وګړي پکې ووژل شول. په سمنګانو ولایت کې د واده په یو محفل کې د وزان مرګې برید په پایله کې چې نږدې شل تنه پکې ووژل شول. په کندز ولایت کې د یو ماین په چاودنه کې چې شپاړس تن عام وګړي پکې ووژل شول، او په نیمروز ولایت کې ځان مرګې برید چې شپږ دېرش تنه عام وګړي پکې ووژل شول هغه لویې پېښې دي چې په وروستیو دوو میاشتو کې شوي دي. دغو بریدونو څه باندې 200 تنه هم ټپیان کړي دي. خو د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې طالبانو په وار وار اعلامیې صادرې کړي دي، خو د عام وګړو د وژلو د مخنیوي برخه کې هېڅکله هم پاملرنه نه. اعلامیه ها و دساتیر عمده دیگر هم ما شاهد بودم که به خاطر حفاظت غیر نظامی ها صادر کردن، اما چیزی که در عمل دیده شده عبارت از عدم اجرای این لایحه و اعلامیه های است که از توسط طالبا صادر شدن. طالبا و نیروهای مخالف دولت جدی نیستن به خاطر اقدام برای محافظت و مسئولیت افراد ملکی. مولا محمد عمر هم درست په دې پیغام کې ویلي دي د تر امر لاندې کسان د افغانستان په ملي پوز او پولیسو په لیکو کې ځای پر ځای شوي دي، او افغان ځواکونو د بهرنیو ځواکونو د وژلو لپاره د وسلو د برابرولو برخه کې له طالب جنګیالیو سره مرسته کړې ده. هغه څه چې د کورنیو چارو وزارت په کلکه ردوي. این موضوع در حد یک ادعا است. تا فعلا هیچ نیروی پلیس یا هیچ افراد نفوذی دشمن در صفوف پلیس وجود نداره و هیچ گونه حمله هم صورت نگرفته تا فعلا. نن هم په فرا ولایت کې دو امریکایي سرتیری د یو سیمه ییز پولیس له لوري ووژل شول، چې د افغان ځواکونو له لوري د امریکایي سرتیرو د وژلو شمېر کچه درویشت تنو ته ورسېده. په همدې حال کې په کابل کې د ایساف قمندان له افغان حکومت څخه وړاندې د ملا محمد عمر د دغه پیغام پر وړاندې غبرګون ښوولی دی. په داسې حال کې چې د افغان حکومت له لوري تر اوسه په دې تړاو هیڅ ډول غبرګون نه دی ښوول شوی. جنرال جان آلن د افغانستان خلکو ته په خپل اختریز پیغام کې ویلي دي چې ملا محمد عمر هڅه کوي په افغانستان کې د پرمختګ بهیر په ټپه ودروي. د کوچنی اختر پشپا کله چې د افغانستان پر هیزګار خلک لخپل ایمان او د قران لسپیشلټیو څخه لمنځنه کوي، مولا محمد عمر یو ځل بیا د وژن پیغام صادروي چې د افغانستان خلکو لپاره ناهیلی رامنځته کوي. کچېرې د مولا محمد عمر اختریس پیغام د هغه لیکنی وینو سره یو شان وای، نو نوموړي د افغانستان د بیګونا خلکو وژنه په ټپه دروله. نوموړي درکوله چې د دې خوځښت د دې نیت او ورتیا نه لري چې افغانستان یو ښه دولت له ګاونډیو هیوادونو سره په سوله او د نړیوالې ټولنی یو اعتماد لرونکی غړی جوړ کړي. په وروستیو میاشتو کې د عام وګړو د مرګ ژوبلې د زیاتوالي په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي.
سرل دی چې د طالبانو ډلې په وروستیو میاشتو کې د هغو بریدونو کړه چې په هغه کې ډیری عام وګړي وژل شوي دي په خپله غاړه نه ده اخیستې، خو افغان او بهرني چارواکي دغه ډله د دغو وژلو مسؤول ګڼي. د روژې د مبارکې میاشتې له رسېدو مخکې د افغانستان د سولې عالي شورا او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان جنرال جان الن د طالبانو له ډلې غوښتي وو څو د روژې د مبارکې میاشتې په درناوي له ځانمرګو بریدونو او په ټولیزو سیمو کې له چاودنو لاس واخلي. خو لیدل کېږي چې د روژې په مبارکې میاشت کې هم عام وګړي په پراخه کچه وژل کېږي. خو په افغانستان کې د ناټو ځواکونو لوی مشر د طالبانو مشر ملا محمد عمر په درواغو او ناوړه مشرۍ تورنوي. د جنرال دغه څرګندونې هغه مهال دی چې ملا محمد عمر خپل نوي پیغام کې د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د طالب اورپک له اغېز موندو خبر ورکړی. جنرال د ملا محمد عمر د پیغام په غبرګون کې ویلي چې له دې وړاندې هم نوموړي له خپل اورپکو د ولسي وګړو ځاني او مالي خوندیتوب ته د پاملرنې غوښتنه کړې وه، خو پرې سربېره دغه ډلې په روان زیږدي کال کې له سلګونه ناګونه ولسي وګړو ژوندونه اخیستي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان جنرال جان الن په یو پیغام کې د طالبان د ډلې مشر په دروغ ویلو او د طالبان د ډلې د مدیریت په ناتوانۍ تورن کړی دی. نوموړی وایي له دې چې ملا محمد عمر په ظاهره توګه خپلو جنګیالیو ته امر کړی دی څو په خپلو بریدونو کې د عام وګړو خوندیتوب ته زیات پاملرنه وکړي، خو طالب جنګیالي په افغانستان کې د ډیری عام وګړو د وژنې مسؤول دی. یوازې په 2012 کال کې سلګونه بېګونه افغانان د ملا محمد عمر د کسانو له لوري د لاس جوړ شوي بمونو له لوري وژل شوي دي. که چیرې عمر دروغ وایي او یا جنګیالي د دې خبرو ته غوږ نه نیسي، نو دا روښانه ده چې عام وګړي او د افغانستان بېګونه خلک د نوموړي د فاسد مشرۍ بیه ورکوي. نوموړی وایي چې ملا عمر په خپل تازه پیغام کې د افغانستان د خلکو لپاره د اختر د مبارکۍ نیت نه لري، بلکې غواړي د جګړې پیغام خپل جنګیالیو ته ورسوي. جنرال جان الن وایي چې د ډیری طالب جنګیالیو ماغزه مینځل شوي دي او په داسې حال کې چې ملا عمر په خپله آرامه دی او هغوی وژلو ته استوي. نوموړی همداراز د ښوونځي او روزنې په اړه د ملا عمر د پیغام یوې برخې ته په نغوتې سره وایي چې د طالبانو ډله په هیواد کې د پوهنې پلوي نه ده او په لسګونه ښوونځي چې د دولت او ائتلافي ځواکونو له لوري جوړ شوي وو سوځولي. نوموړی کله چې وایي د ده خوځښت ښوونه او روزنه په نړۍ کې د خپلو خلکو د پرمختګ او هوساینې د اصلي لامل په توګه بولي، په حقیقت سره د افغانستان خلکو ته سپکاوی کوي. دا دروغ دی. د عمر کسان څو ښوونځي چې د دولت او ائتلافي ځواکونو له لوري جوړ شوي وو سوځولي دي. نوموړی په پای کې وایي که چیرې ملا عمر د هغه څه په اړه چې په خپل پیغام کې لیکلي دي ریښتینی واوسي، نو باید د افغانستان د خلکو له وژنې لاس واخلي او پرېږدي څو افغان دولت د هېواد د ښې راتلونکي لپاره کار وکړي. په افغانستان کې کوشنۍ اختر په ځانګړو تابعو پیلېږي. د دغې ورځې له خوښیو د لمانځنې چمتووالی د جامو له ګنډلو، د وچو او لندو میوو له پیرلو او د کور له کالیو وینځلو پیلېږي. په اړه یې زموږ خبریال له خلکو او ښار څخه یو رپورټ چمتو کړی چې په ګډه به یې وګورو. دا د کابل په ښار کې لوی سوداګریز مرکز دی. په دغه مرکز کې یو شمېر کابلکاران د اختر د سودا د اخیستو په موخه راغلي. د اختر په رانږدې کېدو سره د ښار څېره بدلېږي. د دغې ورځې د لمانځنې په موخه چمتووالی د مسلمانانو له اخترونو څخه دی. په بازار کې د جامو او نورو خوراکي توکو په رانیولو سره پیلېږي. د ښار په ډېرو برخو کې خوراکي توکي، جامې او بوټان په هټیو کې لیدل کېږي. اختر له ټولو نه ماشومانو ته ډېر په زړه پورې دی او کورنۍ د اختر د لمانځلو په موخه ماشومانو ته جامې اخلي. یعنی برتون گفتم میتونم اگر پارسال 10000 مصرف میشد امسال تخمینا به 20000 17000 18000 رسیده. دفتر پر رسیدو سره کشمیر کورانی چې کمزور اقتصاد هم لري د سیالای په مخه زیات لګښتونه کوي. 25-30000 مصرف کردیم و از جمله که چیزی که خریدیم لباس بوده که برای خودم برای فامیل تهیه کردیم و کیک و کلچه روز عید بوده که برای کسایی که میان دید و بازدید عید دینی چیزا مصرف شده. یک کلچه بلور نه پارتی که دغه تو که درنه ولی خو خام به خلق گنه گنه زیاتی کی ته دو دیزو جامو برای برای ولام نه خونه دو دونه خری خیاطان هم دختر پر رسیدو سره د بلهار وخت پر تلا په خپل کار بوختی او د اختر پر نه کی دو سره د خلق فرمایشونه هم نه منی. یو شمیر خیاطان وایي چې سا کال خلکو د تېر کال نه پرتلا تر ډېره د دودیزو جامو جوړولو ته مخه کړې. په روزه رمضان است، بیروبار زیات نه وه، شتمن مردم کار زیات جوړ به کړن. موږ تا ډیزاین ها دیگه تقریبا 3-4 ډیزاین است د پیراتومان کمی زیات میچره. یکی از خامکه سینپور است
که دوخت قندار و در اینجا در کابل هم جور میشه. پاندیال که زیادش میر خلق نیش کالج در اخترش به ورز اول ماندی او در ماشمان لپاره جامعه وخلی آن ترده چه در خوالو لپاره چه نلری؟ هیچ چیز میز نداریم. اگر ما چیز میز میداشتیم که یک سودا یا خرید میکنیم، ما چیز میز هیچ چیز نداریم. نمی یک دوتا کونه دیوالی داریم در نمی یک سرپناهی میکنیم. د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري له اسلامي هیواد مشرانو غوښتي چې د سولې بهیر ته د دولت د وسلوالو ناباندو پراخلو کې د مرسته وکړي. نوموړي ویلي د پاکستان سوله او ټیکاو په افغانستان کې د خوندیتوب له کابو کېدو سره تړلي. ورته مهال ولسمشر حامد کرزي بیا له پاکستان څخه په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره د رښتینې مرستې غوښتنه کړې. افغانستان بر سر نقش سازمان کشورهای اسلامی تاکید کرد و از عربستان سعودی خواست تا در این رابطه نقش فعالتر بازی بکنه و از کشور پاکستان هم دعوت به همکاری صادقانه کرد تا در تامین امنیت و روند گفتگوها همکاری لازم است به خاطر امنیت منطقه افغانستان و خود پاکستان داشته باشد. د اسلامي هیوادونو سازمان غونډه پرون د سعودي عربستان د مکې په ښار کې جوړه شوه. د دغه غونډې د جوړولو موخه د اسلامي هیوادونو د وضعیت څېړل او د سوریې د کړکېچ حال بلل شوی. په ولسي جرګه کې د فاریابو پخوانی استاد احمد خان سرازی په یوه ترهګریز برید کې وژل شوی. په شمال کې د پامیر رئیس او دریم زون وایند لال محمد احمدزی وایي احمد خان سرازی چې د پښتون کوټ ولسوالۍ یو له مخورو وو، نن د جمعې لمانځه له دایني وروسته د ناپېژند وسلوالو له لورې په ډزو وژل شوی. که څه هم چې د پېښې د څرنګوالي په اړه کره معلومات په واک کې نشته، خو احمدزی ډېروي چې په اړه یې څېړنې روانې دي. افراد هم با این خطر تسکیل بکنه و دانوز دقیقا معلوم نیست که ناشی از چی بوده، این خطرهای خصومتهای شخصی بوده و هم پیدگی. لطا ساخ پلوتول هم غارو پامنه نیدنن روزین علی پینزه پا هم دیزه پای ترسیگی خیلی جان.